Assalamu alaikum. This is Abdul Karim Himmat from E-Education Afghanistan, your web designing and web development instructor. Under the umbrella of EEA, we are hoping to create a digital knowledge economy in Afghanistan. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तेरो क्लासनो کې موږ HTML په پوره ډیټیل سره تشریح کوم. نن برازو د ویب ډیزاینینګ دوهم پارت یا دومه حصہ او ډیره امپورټنت حصہ چې هغه CSS ده. CSS باندې به موږ بحث کوو، د CSS ټایپس به موږ ډیسکس کوو او د CSS چې کوم فنکشنالټي دی په هغه باندې به څنګه د موږ نن ورځ بحث کوو. CSS معنا Cascading Style Sheet. په لومړي کلاس کې ما درته ویلي و چې د HTML په مرسته باندې موږ یوازې څه شی برابرو، اسکلیټ برابرو د یو ویب سایټ دپاره، ځکه هغې کې یوازې ټیګز موجود دي. اوس د CSS په مرسته باندې موږ دغه د HTML چې څومره ټیګز وغیره موجود دي که نه، دې ته موږ ډیزاین ورکولی شو. ډیزاین څومره هم چې ډیزاین ورکولی شو، یو خو هغه چې د HTML د ټیګونو پری ډیپاین خپل ډیزاین وي. لکه فرض که اوس موږ H1 ټیګ لګو که نه، د هغې هغه د فونټ سایز معلوم ده. اوس که چېرته موږ وغواړو چې دغه د HTML ټیګونو ته موږ څه شی ورکړو، ډیزاین ورکړو، نو د ډیزاین دپاره بیا موږ د څه نه استفاده کوو، د CSS نه استفاده کوو. Cascading Style Sheet. Cascade معنا دا د خپل لکه یو ډیزاین ورکول، پوښ ورکول، کلر ورکول، دې ته ډیزاین وایي. او دغه ډیزاین موږ څه شي باندې اپلای کولی شو؟ دا ډیزاین کوم خپل ټیګ نه لري چې خپل د دې پرایویټ ټیګز وي، دا د HTML په ټیګونو باندې اپلای کېږي. فرض که H1 ټیګ د زه دې ته وایم چې دې باندې فونټ فامیلی اپلای کړه، کلر ورباندې اپلای کړه، بیکګراونډ کلر اپلای کړه، نو دغه ټول ډیزاینونه چې د څه شي مربوطېږي دا د څه شي دې ته څه وایي؟ دې ته وایي CSS. اوس راځو دې خبرې ته چې دغه CSS موږ په کومو ځایونو کې اپلای کولی شو، یعنې څنګه یې موږ اپلای کولی شو په اصطلاح باندې. اول CSS چې موږ اپلای کولی شو هغه ته وایي انلاین CSS. انلاین CSS معنا دا ده چې دا د ټیګ په خپله په داخل د ټیګ کې اپلای کېږي، په داخل د ټیګ کې دا څنګه کېږي اپلای کېږي. دوم نوع د CSS چې موږ وایو هغه ته وایي څه؟ انټرنل CSS. دغه CSS بیا موږ کوم پیج کې چې د HTML ټیګز موجود دي دغه پیج داخل کې موږ اپلای کوو. فرض که د هیډ په برخه کې دا څنګه دا موږ اپلای کوو، او یا هم د باډي برخه کې موږ غواړو دا اپلای کوو، دې ته وایي انټرنل CSS. دا به په ډیټیل سره هر یو تشریح کېږي. دریم ټایپ چې کوم دغه ته وایي څه؟ هغه ته وایي ایکسټرنل CSS. دا ایکسټرنل CSS دا په یو جدا پیج کې، ایکسټرنل څنګه ده پیج کې موږ د دې هغه پراپرټیان یو سټایلونه اپلای کوو. بیا چې موږ وغواړو هر یو پیج کې د هغې نه استفاده وکړو، راوستی شو موږ هغه بیا استفاده کولی شو موږ دغه انټرنل CSS د ID په واسطه اپلای کوو، یعنې هغه ټیکسټ باکس دپاره یا د هغه ټیګ دپاره موږ یو ID ورکړو او دغه ID باندې بیا ځینې خصوصات اپلای کوو، یا هم د ټیګ په مرسته باندې په خپله موږ ټیګ ولیکو ځان سره چې د H1 په ټیګ باندې دا خصوصیات اپلای شي. خو یوه خبره باید ځان سره نور کړئ چې دغه خصوصیات بیا دلته په دغه پیج کې چې څومره فرض که H1 ټیګونه دي هغه پراپرټیان یې په دې ټولو باندې اپلای کېږي، او یا هم د کلاس په مرسته باندې. کلاس داسې ده چې کوم ټیګ ته موږ هغه د کلاس نوم ورکوو، یوازې به پراپرټیان یې په هغه اپلای کېږي. او د ټیګ داسې ده چې په پیج کې فرض که موږ سره 10 دانې H1 ټیګز موجود دي، موږ چې یو ځل ټیګ هلته ډیفاین کړه د سټایلونو دپاره او سټایلونه مو ورباندې اپلای کړل، دغه خصوصیات به په دې ټولو باندې سیم اپلای کېږي. او ID داسې ده لکه کلاس په مرسته، کلاس باندې چې کوم یو ټیکسټ باکس باندې یا کوم یو ټیګ باندې موږ وغواړو اپلای کړو هغه به اپلای کېږي، او که وغواړو نه اپلای کوو نو به اپلای کېږي. په همدغه طریقې سره ایکسټرنل CSS هم موږ د ID په مرسته باندې، د ټیګ په مرسته باندې او د کلاس په مرسته څنګه ده
اپلای کوي شو. یعنی معنا د CSS او مفهوم دا ده چې موږ څنګه کولای شو د HTML په دغه ټیګونو باندې نور ډیزاین اپلای کو، مختلف قسمه ډیزاین هغه د څنګه د اساین کو. زه راځم سیمپل دلته دا د سایته او دا د HTML چې کومه فارمټ دا ګوره یو خبر یاد ساتئ دا CSS په خپل د HTML په داخل کې without HTML CSS is nothing. ځکه چې دا د CSS کومه څومره سټایلونه دا یوازې همدلته موږ اوس په ویب ډیزاین کې د HTML په ټیګونو باندې څنګه دا اپلای کوو. HTML start او همداسې HTML دې ځای کې څنګه شو کلوز شو. یو خبره وزبل دا وکړه چې موږ مختلف قسمه آیډیانې څنګه لرو. یو آی ډي چې موږ دا غي نه استفاده کوو هغه دا اوس چې لګیایم زه د نوټ پیډ په نوم آی ډي ده چې دا انټلیجنس لري او په دې کې کوډینګ کول ډېر ګران کار ده. خو په دې خاطر باندې ما د ویب ډیزاینینګ هغه د HTML مکمل کورس تقریبا 14-15 ویډیوګانې په دې نوټ پیډ کې وکړې په دې وجه چې نیو لرنرز د دې سره بلد شي هغه د کوډ فارمټ باندې ځان پوکي او هغه نه څنګه د ګټه استفاده وکړي. لدین وروسته نور چې څومره کوډ موږ کوو د هغې دپاره زه د تاسو دپاره یو بله آی ډي ریکمنډ کوم چې هغه د نیټ بین په نوم باندې ډېره سمپل آی ډي د نیټ بین او په هغې کې موږ د C همداسې جاوا او HTML CSS جاوا سکرپټ حتی د جیکیوري او جیکیوري سره خواږې PHP دا ټول ژبې کوډونه څنګه دي موږ د آی ډي کولای شو تر CSS پورې. نو زه راځم د دغې CSS د سټارټ کول لپاره د همدغې نیټ بین د آی ډي نه استفاده کوم. دغه د نیټ بین آی ډي تاسو کولی شئ ډېر په اسانۍ سره انسټال کړئ، خو یوازې لومړی چې کله دغه آی ډي تاسو انسټال کوئ لومړی GDK ته ضرورت ده، جاوا ډیولپمنټ کیټ. جاوا ډیولپمنټ کیټ ته څنګه ضرورت ده چې دغه GDK لینک به هم دغه ویډیو په آخر کې څنګه تاسو سره زه شیر کوم او دا د نیټ بین چې کوم خپل لینک ده دا به هم تاسو سره څنګه د ویډیو په آخر کې بیا زه شیر کوم، تاسو کولی شئ بیا چیک کړئ. نو نیټ بین آی ډي ما مخکې تر مخکې تیاره دلته ځان سره انسټال کړې ده. دا تاسو وګورئ دا د نیټ بین د آی ډي هغه آیکنز ده چې کله انسټال شي. په دې چې کله موږ تاسو ډبل کلیک وکړو دا به څنګه په خپله باندې بیا راوپن کېږي. چې کله د آی ډي راوپن شي نو بیا موږ کولی شو هغه کې مخ په وړاندې باندې پروجیکټ ډیټ دا هغه د نیټ بین د آی ډي هغه سټرکچر او ساختمان ده چې لومړی شکل باندې آی ډي څنګه تاسو وګورئ فایل ایډیټ ویو دا ده او دا د څنګه نور هغه سټرکچر او ساختمان ده. زموږ کومه برخه کې کار ده زموږ دلته د فایل برخې ته راځو چې کله وغواړو یو نوی پروجیکټ ځان دپاره جوړ کړو. دا هغه ریسنټ پروجیکټ دی چې کوم باندې ما مخکې تر مخکې کار کړی جوړ کړی مې دي. اوس چې وغواړم یو نوی پروجیکټ ځان سره جوړ کړم سمپل راځم دلته د فایل برخې ته د فایل برخه کې نیو پروجیکټ او نیو پروجیکټ دپاره اوس دلته وګورئ مختلف قسمه پروجیکټ څنګه دي موږ سره موجود دي. په همدې ګوره جاوا پروجیکټ دا جاوا افیکس جاوا ویب جاوا انټرفیس ډیشن همداسې HTML5 او جاوا سکرپټ یعنی دا ګوره د HTML5 هغه سپورټ هم لري چې HTML5 دی کې موږ څنګه ټایپ وولي کوډ همداسې C او C++ او PHP. نو چې کوم پروجیکټ تاسو په کار تاسو به ما دلته څنګه کې انتخاب کړئ. ما انتخاب کړل جاوا لکه HTML5 او جاوا سکرپټ دا دواړه انتخاب کېدای شي مطلب بیا دیګه موږ د جاوا سکرپټ کوډ هم کولی شو. نیکسټ ټوټوریال به ان شاء الله زموږ د CSS نه وروسته بیا د جاوا سکرپټ دی. نو HTML5 ما دلته انتخاب کوو دلته نه HTML5 ځان سره انتخاب کوو بس سمپل د دې نه وروسته راځم دې برخې ته نیکسټ د نیکسټ اپشن باندې چې کله کلیک وشي تاسو به دغه ځای کې د پروجیکټ دپاره نوم انتخابوئ. فرق زه لیکم EEA_CSS یعنی ایجوکیشن افغانستان او دا د CSS څنګه دغه ټوټوریال ده. لدین وروسته به سمپل ګوره راشي نیکسټ باندې به کلیک وکړئ بیا نیکسټ او بیا فینیش. دا ډېر بهترین آی ډي ده. د دې هغه کوډ چې کوم ده انټلیجنس لري ډېری کوډ د دې په خپله باندې کېږي. اوس دغې برخې ته تاسو وګورئ دې ځای ته دلته ګورئ یو پروجیکټ زموږ جوړ شو ایجوکیشن افغانستان _CSS په نوم باندې سایټ روټ په نوم باندې دې کې یو فولډر جوړ ده او دې کې موږ سره یو پیج جوړ ده index.html. دغه د index.html په داخل کې تاسو وګورئ هغه پری ډیفاین چې څومره کوډ ته ضرورت دغه مخکې تر مخکې په خپله ګوره دې ځای کې موږ ته ولیکل شو او څه وایي دا وایي دا HTML5 ده ځکه ډاک ټایپ HTML لیکل شوی ده.
دا یو کمنټ د کوي چې دا کمنټ تاسو د ځنه ختم کړئ نوټ پیډ کې به ګورم موږ ځان سره HTML ټایپ کاو کنه خپل باندې HTML ټایپ کا همدا صفات مثال بیا هغه سره خو کې سره ټایپ کا HTML ګوره سٹارټ او ان دواړه ګوره موږ دې ځای کې بیا ګوره هډ سٹارټ هډ همدا سي ټایټل څنګه د سٹارټ او ټایټل بن ځکه واشم ټایټل دې ځای کې فرض مثال چینج کما لیکم دلته CSS Introduction ټایټل چینج همدا سي میټا کریکټر سیټ UTF-8 د دې کار دا کچېرته موږ ور دي کې ایشین لنګویج فرض مثال پښتو فارسی دری عربي هم د ویب سټ کې موږ راولو تر څو چې د میټا چار سیټ یا کریکټر سیټ UTF-8 دا موږ ډیفاین نکو نو بیا به دا کار نه کوي یعنی میټا د دې لپاره دا میټا ټیګ چې موږ څنګه وکولای شو د انګلیسي ژبو نه پرته نورې ژبې هم دې کې څنګه ځای پر ځای کړو او دې سره خوا کې ګوره بیا باډي سٹارټ دا باډي بن ډیو په خپل باندې دا د HTML یو ټیګ دا لکه څنګه چې BR دا لکه څنګه چې دا HTML په خپل ټیګ دا باډي خپل ټیګ نو ډیو په خپل باندې څنګه دا یو ټیګ دی از کانټینر په شکل باندې زموږ موضوع څه د CSS د CSS موږ دا څه ویل چې دا د HTML په دغه ټیګ باندې څنګه دا ډیزاین اپلای کوي فرض که زه راځم دغه ځای کې ځان سره لیکم سمپل H1 او دلته ما ځان سره لیکم چې ویلکم ټو EA CSS class کنټرول S دا به زه لومړی ځان سره سیو کوم کنټرول S ګوره سیو به کوم ځای نه معلومېږي تاسو دلته دا index.html زموږ پیج ده که نه دا تور ده چې کله ګوره کنټرول S کوم دا به څنګه چې بېرته خپل عادي حالت ته راشي اوس د دې د رن کولو مختلفې طریقې دلته ګوره موږ سره براوزر انسټال ده موجود ده تیاره که نه وي رایټ لیک د دې کوډ په هر حصه کې رایټ لیک دلته وکړئ او بیا راشي رن فایل ده نو چې کله تاسو په رن فایل باندې کلیک وکړئ بیا به څنګه ده دا په خپله انتخاب شي اوس موږ ته وایي چې دلته نه براوزر ځان سره انتخاب کړه راځم کروم دا ده سمپل دې ځای نه کروم ځان سره انتخاب کوم او بیا دې ځای نه څنګه دا رن کوم چې کله دا رن شي د دې رزلټ به وګورئ موږ ته څنګه ده دلته نه براوزر باندې شو ویلکم ټو ویلکم ټو ایجوکیشن افغانستان CSS کلاس زه غواړم د دې د کلر چینج کوم نو چې کلر چینج کوم د دې لپاره بیا موږ CSS نه استفاده کوو CSS ما تاسو ته مخکې انټروډکشن کې ویل دا سور زیاده اپلای کوي شو موږ انلاین اپلای کوي شو انټرنل او ایکسټرنل انلاین دې ته وایي لومړی زه دغه ټیک د ټیک داخل کې اپلای کوم او چې CSS اپلای کوم ځان سره بولی کوم سټایل ګوره STY چې ما ولیکم انټلیسنس کې خپل سټایل راوچت کې انټر کا سټایل خپل راغی کوم سټایل روانه اپلای کې ورته کلر ګوره کلر خپل ولیکل شو کوم کلر ریډ RED بولی کو ریډ خپل راغی بیا سیمی کولن او چې کله دا کنټرول اس کما سیو کما او سمپل دلته راشم دا براوزر بیا ځان سره څنګه دا زه یو ځل ریفریش کوم چې کله اوس دا دې ځای کې زه ریفریش کوم د دې دا کلر به وایي دا به څنګه شي سور کلر شو ویلکم ټو